شرار غم میسوزم به تمامی وجود، ز شرار غم میسوزم به تمامی وجود. دوباره باید بخونم یکی بود یکی نبود، دوباره باید بخونم یکی بود یکی نبود. بلبلی گوشه بیرون د ملال میډیا ډیرو درنو لیدونکو سلامونه، وخت مو خیر، هیله ده چې روغ جوړ خوشحاله وئ. درنو لیدونکو، موږ کابل کې چنداول سیمې ته راغلي یو. دلته به نن تاسو ته د محرم الحرام په اړه راپور وړاندې کوو. په دې راپور کې به تاسو ته هر څه معلومات وړاندې کوو. لکه څنګه تاسو تصویر کې هم ګورئ، په دې سیمه کې یوه تکیه خانه ده، یعنې مرکز دی چې د دوی مرکزیت بلل کېږي. په زیاته کچه کسان اهل تشیع وروڼه راځي دلته دغه ورځ یا دغه مراسم مانځي. نو موږ به له یو شمېر کسانو سره له هغه اهل تشیع وروڼو سره خبرې وکړو، د دغه مراسمو په تړاو به ترې وپوښتو، همدا شان چې دغه مراسمو ته له کومو سیمو خلک راځي او دغه مراسم د پخوا په پرتله څنګه دي او څنګه کوم امنیتي تدابیر ورته نیول شوي دي. دا ټول به په دغه راپور کې نن تاسو ته وړاندې کوو. نو هیله ده د دغه راپور تر وروستیو زموږ ملتیا وکړئ. بابا جون خوش اومدی، بابا جون خوش اومدی به منزل فقیرونه. بیا بنشین بشنو درد دل یتیمونه. بابا جون خوش اومدی، بابا جون خوش اومدی، قربون خاک قدمت به خدا. میگه بزرگ فلسفه قتل شاهدین این است که مرگ سرخ به از زندگی ننگین است. نه ظلم کن به کسی نی وزیر ظلم برو، که این شعار حسین و منطق دین است. دشمنا آتش زدن به خیمه ها دا د کابل ښار چنداول سیمه ده چې په دې سیمه کې د پخوا په پرتله هم محرم الحرام مراسم د شیعیګانو لخوا لمانځل کېږي. په یادو مراسمو کې په زیاته کچه اهل تشیع کسانو ګډون کړی. محرم د قمري کال لومړۍ میاشت ده او د محرم نومولو لامل دا دی چې د جاهلیت په وخت کې په دې میاشت کې جګړه حرامه وه، نو ځکه ورته د محرم الحرام نوم ورکړل شو. دغه میاشت د کربلا په دښته کې د امام حسین بن علي او د هغه د ملګرو د شهادت له امله د شیعیګانو لپاره د غم او ویر میاشت ګرځېدلې ده. ځینو کسانو چې په دې مراسمو کې ګډون کړی وو، دوی ملال میډیا ته د یادو مراسمو په تړاو داسې وویل. اینجا مراسم عزاداری داریم. هفتم محرم است. به خاطر همین مسلمان ها گرمی است، به خاطر سید الشهدا بیادر قن تشنگی بوده، برشان آب ندادن. به ارواح از اونا همینجا آب شربت به نام خدا خیرات میکنیم. بله سر. چطور است مراسم محرم الحرام؟ الحمدلله خوب پیش میره تا فعلا. کدام مشکل نیست. خواست خدا باشه، خواست پروردگار باشه، اما تو منظم ترتیب شده رئیس. مردم چه زیاد میاد؟ مردم والا زیاد است، نفوذ نام خدا زیاد است و دوستا هستن کمک میکنن به اینجا. همگی سم داره به اینجا. کمک میکنن بعضی مثلا مؤسسات یا کمک نمیکنه. کمک مردمی است. کمک همه مردم که اینجا خیرات نظر داره. این پیسه جمع نمیکنیم. هر کس به واسه توان خود میگه این شربت است برام جور کنین اینجا بده. کسی میگه یخ میاره، کسی چیز میاره. هر کس به هر نیت به هر اندازه واسه خود کمک خدا میاره اینجا میمونه. اینجا بعد توضیح میکنیم ما. خانومان زیاد اشتراک دارید؟ خب شما میتونین تماشا کنین ببینین خودتان، زن، مرد، طفل همگی اشتراک داره اینجا. زیاد میان. خب مردم هستن به زیارت عقیده دارن، به خدا عقیده دارن، به قرآن عقیده دارن، میان اینجا. خیلی زیاد. خواهش میکنم بخیر. امنیت خوبه دیگه، مردم زیاد است. فقط هم محدودیت ها را امارت اسلامی وضع کرده بود. مچم چه رقمی سمواره دیگه، در مردم کار نداشته باشن. خوبه امسال مردم زیاد میان اینجا؟ میان. شوق شوقشان زیاد. کجا میاد؟
از کل جای میاین، از برچی، از کل کابل جمع این جای میشن. مرکزی است. اینجا جای مرکزی است تکیه خانه است. شما از کجا؟ من خودم از چنداول هستم. چنداول. آه. چطور است امنیتش؟ خوب است، امنیت خوبه والا. خوب است، فضل خدا نسبت بر سال که در جمع جوش خوبی داره دیگه. امنیت نفر زیاد است، امنیت برقرار است. امروز سال چطور رول چطور است؟ نسبت به پارسال که امسال جمع جوش فضل خدا خوب است دیگه. مردم در میازوداری خود ادامه میده. مردم کلش کمیه از چنداول است یا از دیگه تا جای؟ از تمام جای ما. تنها از چنداول نیست، مسجد تگه خانه عمومی چنداول است. اون مردم از همه جای بر عزاداری ما. امروز هم که روز هفتم محرم الحرام است. چی وقت شروع میشه؟ چی؟ عاشورا روز دایم روز جمعه. روز جمعه شروع. دوم محرم الحرام است. اون مردم بر عزاداری ما اینجا شب هم هستن، روز هم هستن. تا که خودش مراسم از ساعت 9 بجه تا 11 بجه شب هم داره دیگه مراسم است. دا میاشت د شیعگان لپاره ډیره سپیڅلې ده ځکه چې د همدې میاشتې په 10مه نیټه د دوی دریم امام حسین بن علي په شهادت ورسید او د هغه د یاد د درناوي لپاره شیعگان د همدې میاشتې په لومړۍ لسیزه کې ماتم کوي. د دې میاشتې یوه تر ټولو مهمه او ترخه پیښه دا ده چې د دې میاشتې په 2مه ورځ امام حسین بن علي له خپلې کورنۍ او ملګرو سره د کربلا خاورې ته داخل شو او د عاشورا په 10مه ورځ د یزید د ځواکونو لخوا امام حسین او د هغه د کاروان څو تنه شهیدان شول. د دې سیمې یو شمېر کسان بیا له امنیتي ځواکونو څخه خوښ دي او وایي چې د پخوا په پرتله د محرم الحرام مراسمو لپاره ښه امنیتي تدابیر نیول شوي دي. به خدا دلم میسوخ رفتی سفر ندیدمه رفتی دشمن آتیش زدن. لیدونکو ډیره مننه کوو. بیا هم ښه راغلاست. همدلته یوه تکیخانه کې مونږ حضور لرو، نو دلته به له یو ورور سره خبرې وکړو چې دوی هم دلته یو مسؤلیت لري، د چې دوی څه مسئولیت لري او د محرم په اړه به هم پوښتنې ترې ولرو. حاجی صاحب بسیار تشکر که بر ما وقت دادیم. میشه در قدم اول خود معرفی کنی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول سلام به شما، دوم به کارمندای تلویزیون مالا. امروز روز هفتم محرم است. ما خدمتگارا هستیم. مثل قوخانه است، قوخانه چارسوک چنداول یاد میشه که در سرک تکی عمومی موقعیت داره. چون محرم ماهی هست که ماه عزا است. شما میبینین ازدحام مردم زیاف است، رفت آمد از تمام جای ما در چنداول. چرا؟ به نهاد کلگی همی مذهب اهل تشیع همی چنداول است. وقتی که ما میگیم در چنداول محرم است، در هر جای محرم است، در کشورهای غربی محرم است، در کشورهای اروپایی محرم است، در افغانستان محرم است، در هر جای محرم است. چون امام حسین کسی بود که نواسی رسول خدا بود. رسول خدا دو چیز برای ما ماند، یک قرآن، یک تورات. که قرآن و اهل بیت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ماند که از او جمله یگانه کسی هست که امام حسین است. امام حسین حق علیه باطن. چون امروز مبارزه خون بر شمشیر است، ما نمیتونیم که مثلا فراموش بکنیم. اگر ما فراموش میکنیم بدون که ما مکتب خود فراموش کردیم. یک مکتب سازنده است که برای از پدرها به ما میراث مانده و از ما بر اولادای ما میراث میمانه. روی از اصل امروز روز هفتم است، شاید 11:30 بجه یا چیز کم 12 بجه تیغ زنی شوه و در اینجا در چنداول تکیخانه عمومی علم پرچمش هم میکشن. بعد از این با تیغ زنی را کمر مورد تیغ زنی اگر بر ما معلومات بدید چطور از این سال پارسال چطور بود؟ شما اگر دیده باشین در رسانه ها دیروز در باب الهوایج ابوالفضل آقا در اونجا در مرادخانه که موقعیت دارن بچه‌ها تیغ زنی کردن و امروز هم امکان داره که در اینجا یک جهش را پردن، یک تیغ زنی بکنن که برای جهانیان نشان بدن که افغانستان یک احساسات خود در برابر امام حسین داره. امام حسین فراموش نشدنی است، هیچ وقت فراموش نمیشه. چراغ است که خودش همیشه شعله‌ور است. اگر ما بخوایم شما شبانه ببین در اینجا ببینین اونجا یک نوشته است یا حسین و در پایین از او چراغای سرخ دیگه است که اونا رقم لاله و یک تا مشکفه و شبانه به در گل یک تا کو سرخ میزنه.
آشور قیام خون بر شمشیر از گفتم پیشتر براتون نه. امروز روز مبارزه امام حسین است که ما فراموش نمیکنیم. چطور است تدابیر امنیتی این سال؟ تدابیر امنیتی ما از اوضاع اول از استخباراتش، از قماندانی عمومی شهر کابل، از والی کابل، از کسانی که راز در امارات اسلامی قرار دارند یک جان سپاسگزار میکنیم و سپاسگزاری میکنیم که این مراسم خودم ما به اصل صورت انجام میدیم، انجام دادیم، بخواهیم انجام داد و اونا همیشه شب و روز میبینین خودتان که اونا با ما همکار هستند. خب صحیح امنیت گرفت. ما امروز از اونا همکار هستیم، اونا هم از مردم استفاده کردن به حساب تدابیر امنیتی و خودشان هم شب و روز در تدابیر امنیتی هستند. روز دهم محرم، روز 13 محرم از روزهای خاص است و امروز روزی هست که مثلا اکثر مردم اینجا مراسم بسیار خاص، مراسم ویژه برگزار میشه. اینجا مراسم زنجیرزنی است، مراسم علم کشی است، به او خاطر مردم زیاد شرکت میکنه. بله. چی وقت عاشورا مثلا کدام روز شروع میشه؟ عاشورا اصلیش از روز دوم محرم شروع میشه و مراسمی که فعلا در افغانستان سنت جا افتاده از اول محرم شروع میشه، ولی اصل عاشورا از روز دهم شروع میشه که این قضیه عاشورا صورت میگیره. چند روز ادامه میکنه؟ اصلا 13 روز به روایتی 13 روز مراسم برگزار است، ولی اصلیش از روز دوم محرم الی 13 محرم است. 3 روز. 3 روز. شما از کجا آمدید؟ از ما خانه در این منطقه است، نزدیک از این محل است. مردم دیگه از اطرافای دیگه میای؟ مردم خیلی هم به حساب اصلا این مراکزی که شما میبینید اینجا این بزرگترین مرکز اهل تشیع در افغانستان است که از تمام جاهای دور و نزدیک اینجا اولین مرکزی که شیعه در کابل برگزار شد همین خانه عمومی است که جمعیت از تمام اطراف و اکناف کابل حتی از ولایت‌ها در اینجا شرکت میکنه. محرم الحرام لومړی شپه او ورځ د قمري کال د لومړۍ ورځې په توګه ځانګړي عبادت لري. د یادولو وړ ده محرم الحرام مراسم هر کال په ځانګړي توګه ترسره کیږي. سږ کال یاد مراسم د نورو کلونو په پرتله دا ځل په کابل کې د امنیتي تدابیرو ترڅنګ ځانګړي ځایونه د اسلامي امارت لخوا ورته مشخص شوي دي. بابا جون داداش علی را به کجا بردی بابا، بچه ها میگن اونا پیش خدا بردی بابا، بچه ها میگن اونا پیش خدا بردی بابا. من نمیفهمم بابا بعضیا با هم چی میگن، همه بهم میگن یتیم بابا، یتیم به کی میگن، همه بهم